بسم الله الرحمن الرحیم دا نننه پریس کانفرنس مونږ چې کوم کوو نو دا مونږ سره یو وکوښه او په 15 12 19 باندې چې په هغه کې جناب ڈی پی او صاحب سختي سره حکم احکامات جاری کړو دا مونږ سره یو مرډر کیس شو دلته کې عباس کلی کې چې په هغه کې یو مقتول او اسد علی نوم یو چې هغه دا غي د مخ کې نسته نظر روانه و او په هغه کې ملزمان نامینیټډ ملزمان او په هغه کې مونږه درې ملزمان پرون نیولې او هغه نه علاوه مونږ یو هم ملزم نن د هغه مقدمه چې دی هغه مونږ نن ارېست کړي هغه سره مونږه کم اسلحه په هغه کې استعمال شوی او اسلحه هم تیری کور کړی ده دا ملزم ستاسو شاته ولاړ دی د اجمل شاه نوم دی ولی عمر شاه او د عباس کلی دی نو پدې کې مونږ یو ډېر خپل افورت وکړل او پدې کې ډی پی او سه ذاتی دلچسپي اغشتي او پدې کیس کې چونکی دا خلک چې کوم مقتولین کمپلیننت پارټي و نو هغه پدې کې ډېر زیات انټرسټډ چیرې دا کیس کم شوی دی او دا علاقې خلک هم پدې کې ډېر زیات نن ماشاءالله زمونږ چې کوم ټیمو په هغه کې ما سره ایف ایچ او سره ډېری او نوشیروان خان چې کوم دی د نسته نه او عمریات خان مونږ سره دلته د عزیز آباد چوکی انچارج دې زما په نگرانۍ کې دا ټول ټیم کار وکړ او په دې کې مونږ کامیابی حاصل کړه په هغه کې مونږ د ویپن افیشن چې هغه مونږ مطلب ریکور کړ او ملزم مرست چې هغه ستاسو وړاندې دي درې ملزمان په دې کې یو ملزم داسې ملزم چې هغه په چا په امام باندې هغه د ملزمانو خور ده ما زوجه سجاد چې هغه په مردان کې واده ده او دا غي اماده وکي دا غي په امام باندې دا ټول دغه شو دا مرډر شو نو هغه په دې کې مونږه ارېست کړی ده او دا غي نه علاوه یو ملزم د پړانګو نه مونږه ارېست کړی دي او یو ملزم مونږ د مردان نه سجاد نوم لري هغه مونږه ارېست کړی په دې مقدمه کې مرکزی ملزم دا ستاسو وړاندې دی دا اجمل نوم دی ولدی عمر شاه او دا مونږه کم چې ویفن اپ افنسو عموم ریکور کړی دي دا کم رائفل دی پېستل دی تاسو مخې ته دي او دا سیده چې لکه د هر سړی د پبلک دی دا جمهوریت ملک ته جمهوریت ته دلته کې دار سړی خپل رائټ دی هغه به راوځي څوک به د پولیس خلاف ناری لګی څوک به د پولیس په فیور کې ناری لګی دا سی یو ملزم هم نری اوسه پورې چې هغه پولیس یو وګو کړی وی هغه پولیس نی نیولې اوسه پورې نو ته مونږ کوشش دی ان شاء الله لذیذ چې دا سی سر قسم دلته کې کرایم شوی دی هغه مونږ د حساب کاروای پکې کوو ود ان نو ټایم به مونږ ان شاء الله خپل پروګرس پکې خو جرایم پېښه افراد ته خدا پیغام دی زمونږ د سایډ نه چې یاره خپل ځان دی خپل دی خپل توبه تایف شي او څه د څه قسم د مکرو دنده کې هغه ملوث وي نو باقی د هغه نه توبې وباسي ادروایز زمونږ په کتابونو کې د هغه لپاره د معافی گنجائش بالکل نشته مونږ برابر کراوي کو ان شاء الله هغه خلاف